أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. زمارون قرآن شريف دا الله كتاب دي او زمنگ استاسو دا هدایت دا پار الله نازل کرده دي دا دي قرآن شريف پا مونگ يوسو حقونا دي اغا حقونا بي مونگ پورا كوو كم پورا نقلل نو دا قرآن شریف بدا اللہ پا دربار کی مون بیارا کائے گی. اللہ قرآن شریف کی اقبل فرمائے دے با اللہ توئی کہ یا اللہ دے انسان زشاعت غرزول مال توجہ ندرا کرے اللہ ستا کتاب و ستا کلام سرد تعلق ندے قائم کرے نو بیا با مون رب العالمین تا چھ مدعی قرآن شریف شی دا اللہ کلام او دربار دا اللہ وی او قازیم رب العالمین وی فیصلک ان کے او گوام رشتو نے وی نبیہ بسکو نو یوسو حقون ری دا قرآن شریف و منتاسو ٹولو دیگو رنبی حق دا قرآن شریف دا دے چھے من ایمان پا قرآن و سات ایمان پا قرآن ستا ہوئے چه دا اومنو چه قرآن شریف دا اللہ کتاب دے و دا اللہ کلام دے او دا اومنو چه قرآن شریف پا طولو کتابونو کے اخیری کتاب دے ردن بس بل کتاب نراغل دے و نبناش او دا قرآن شریف چه پا پیغمبر نازل دے اگا اخیری پیغمبر دے دا اگا نبس نبل پیغمبر راغل دے و نبناش دا اخیری کتاب بس قرآن شریف دا طول کتابونو ناسخ دیتا ایمان ہوئے او ایمان دیتا ہوئے کہ دیکھ کم سیزونا اللہ لازم کردی دی ابا کو انکار با نکو منزوئی کوا کم انکارو پچی منستا ہوئے کافر شو با روجہ بنی سے حج بفرض کدے او نکلل گنانگار شو کدے انکارو کو ایمان دے پی ختم شو نو بیا سڑی دے ایمان نوزی گوارے کافر کے گی حج نشتا کافر شو روجہ نشتا دا قرآن دا حکم منکر کافر شو زکاة نشتا کافر شو زنا حلال دا کافر شو دا طول دا اللہ تعالی چکا محکامات تی کپا دی دے عملو کو خو غالد اخلاصا کدی انکلو گنانگار شوے خو کہ انکار دی دے او کا کافر کے دی دے ایمانو دا اللہ دا قرآن پا آیتونو با بالکل دا من ایمانی تصدیق بای سبا وایو چی اللہ دا چی سمر احکامات دی دا ستار طرف ندی دا زمانم دلن ایمانم دلن دا دین انکار نکوم کدین ام انکارو کدین امان با ایمان لارش پا دیسی زنو رونو زان پوئے کے من خو پا زمیدارے زان پوئے ہو گنی با کل کرو ہو کم تخم بکرو ہو سبا کو سبا کو ولی دنیا کے منگل روڑے را دی پیسے رہے او دکان او باس من او کمزے او باس من او سسامان واچو من او کم بڑیر چلے گی او نوکری کو من او کم تعلیم او کم میڈیکل او کم کے انجینے ہو او تجارت کو من او کم روان کم دیلہ سونا خواری کو سونا زان پویو او دین مولا تا پریخے قرآن مولا تا پریخے ولی تا سا قصب خونے دے لور زوی لور دے ٹک شوی او قصب دے پکار دی چی پلاری لوری چی زوی لوری چی دا پلار اگا نصب را ٹک پلاری ترکان دی پکار چی زوی ترکانی ہوگی چی دا اگا پلار اگا نصب را ٹک خلق کو تا پیغور کئی پلار دی اگا کار کو تو خوش گر لیکن مولا تو قصب ننے چی پلاری مولا دی زوی دی مولی او نور خلق دی مولیان نی نا قرآن کو زمان ستاسو دا ٹوٹو دا پانا دا قرآن کو اللہ پا حضور پاک صرف دا مولا دا پر اندر نازل کرے قرآن کو اللہ پا رسول اللہ مبارک نازل کرے دا مستاسو دا ٹول دا پارا نوالی مدہ قرآن پریخے دا انہا دا القردے قوم ات مزشاہ تا غرزو اللہ پا
نانا چې دی بولا شاته ورزول رب څنګه دی اتخذوني مهجورا وقال القرآن کده شاته ورزول یا بس کړو نو لومبه حق په قرآن شریف ایمان دی دو صفتونه خدای قرآن له هغه ورکړي چې د یو کتاب نشته یو دا صفت چې دا د الله کلام دی خبرې نور کتابونه هم ګورې د الله کلام دی په هغې هم د الله د کلام اطلاق شوی دی هم د خدای خبرې دي لیکن مونږ چې وایو چې قرآن کلام دی نور نه دي د هغې دا معنا چې قرآن د خدای خبرې نازلې شوي دي جبریل علیہ السلام بر وړلې حضور پاک ته به پیش کولې او نور کتابونه په حیثیت د کلام او د خبرو نه دي نازل هغه په لیکل شوی پیغمبر لره راغلی خپل پیغمبر له لیکل شوی راغلی او قرآن لیکل شوی نه دی راغلی په دیرشتو کالو کې او په دوو میاشتو کې او په دیرویشتو ورځو کې قرآن خدای نازل کړی او په دې کې نه کالا نه میاشتې نه هر ورځې په مدینه منوره کې نازل دی او باقی په مکه مکرمه او نور کتابونه یو ځل لاغلی لهذا نزول د قرآن دا کلام دی د الله خبرې او نور چې دي مکتوب لیکلی شوی راغلی دي نو ټول د الله کلام دی په هغې هم د الله د کلام اطلاق کیږي نمبر یک نمبر دو څه دي نمبر دو دا دی چې قرآن منسوخ نه دی تر قیامته پورې نافذ العمل نور منسوخ شوي نمبر تین نور کتابونه د تحریف نه تحریف نه په امن نه دي د ګډوډېدو نه او قرآن په امن محفوظ پروت دی الحمدلله نمبر چار نور کتابونه د خپل پیغمبر معجزې نه وي او قرآن شریف زموږ د رسول الله مبارک تر قیامته پورې معجزه ده د بعضې کتابونو تعلق به د یو خاص قوم سره و او د قرآن شریف تعلق د عربو سره نه دی د خاص قوم سره نه دی تر قیامته پورې چې څومره دي ټولو سره یې تعلق دی ایمان به په دې ساتو نمبر یک دی کې ذهن واچوې ګورې داسې خلق نن روتې دي په دې نیټ باندې چې هغوی د خلکو پړونو کې شکونو او شبهې پیدا کوي چې ستاسو ایمان په قرآن او د قرآن په احکاماتو او قرآن شریف کې چې د الله را طرف نه کوم څیزونه نازل دي په هغې به ستاسو ایمان وي چې بالکل دا د الله را طرف نه دي دړه نه معنا پوټې ده ویښته برابر شک پکې نه کوم او که مې انکار وکړه زه به کافر شم نمبر یک نمبر دو د قرآن تلاوت به کوم دی دویم حق دی لوستل د قرآن شریف الذین آتیناهم الکتاب یتلونه حق تلاوته تلاوت کې ځان نه ثواب دی هغه خلق قرآن شریف فرمایي آتیناهم الکتاب چې موږ ولا قرآن ورکو یتلونه حق تلاوته خشته طریقې سره د هغې تلاوت کوي حق تلاوته کې طالبانو ته موږ اوږدې خبرې کوو خو تاسو ته مختصر خشته تلاوت کوي ښکلې مزې دا سوچ سره تلاوت کوي آدابو سره تلاوت کوي په قلار قلار تلاوت کوي او قرآن شریف لولي دا څه نه لکه په رمضان کې چې دا موږ خلک بعضې مولیان په تراوو کې ولي دا خو د قرآن پورې خنداګانې دي ټوکې دي بعضې مولیان په رمضان کې تړ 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 خدای ته وګوره ټوکې کې قرآن شریف پورې ما یو شپه کې قرآن ختم کړ ٹھیک ده که د تجوید مطابق ختمولی شي خو ډېره ښه ده خو که داسې ختمې یو یاد شروع کړي نو پنځلسم ته ودانګې نو پنځلسم نه بیا ګڼ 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 نو بل ته ودانګې غوبې پکې وې دا قرآن پورې ټوکې دی استهزا ده او ډېر لوی جرم دی ښکلې تلاوت به کوې مزیدار تلاوت بکوی د قرآن شریف او دا د رسول الله مبارک صفتو الله پاک نه چې ابراهیم علیه السلام کم پیغمبر غوښتی دی نو په صفتونو کې یو صفت دا دی ربنا وابعث فیهم رسولا منهم یتلو علیهم آیاتک خدای داسې پیغمبر زما په دې بچو کې پیدا کړه چې ستا قرآن شریف او آیتونه ورته لولي یتلو علیهم آیاتک تلاوت ويعلمهم الكتاب والحكمه او چې دا قران وته ام خي او دا غي دا عمل لارم وته خي انك انت العزيز الحكيم خشت طريقه سره تلاوت کو رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای وي چې کلم تاسو دا قران شریف تلاوت کوي
او قران له توجه ورکوي نو تا ته الله متوجه دي کله انداز سره به د قران شریف تلاوت ورکوي خشتا د زړه نه به تلاوت د قران شریف کوي او جاله د قران شریف تلاوت سره حضرت ربیع رحمت الله علیه اغلیکی چې امام شافی رحمت الله علیه چې به د قران شریف تلاوت کو ماشاءالله نو لوی لوی علما وی مونږ بلاړو د امام شافی تلاوت ته به وکه خوده چې مونږ اوجاړو داغه جړه به مونږ له جړه راوست هغه به داسې تلاوت کو چې جړل به وسره مونږ به وی چې د ترقی نو چې دا تلاوت دی ورو نو چې اوجاړو نو چې هغه به تلاوت کو جړل به مونږ به ورسره جړل او دا د پیغمبر مبارک خصوصیت دی عائشه صدیقه فرمایي چې پیغمبر علیه السلام به د شپې تلاوت کو ولاړ به وته حتا تورمت قدما شپې مبارکې به پړسېدې ولې جوفه عزیز که عزیز المرجل او د سینې به داسې غرار کو لکه کټوی چې په اور پرته یو جوشیږي او غرار کوي وجاړه قرآن سره او وی که جړه نه درځي په تباکو ځان د قصده په جړه ځان جړغونی کا او دا سوچو کا چې زه الله سره خبرې کوم الله ما سره خبرې کوي ماشاءالله قرآن خو د خدای خبرې دي نو زما جبه ده زه خبرې کوم او د الله کلام دی ما سره خبرې کوي دا تلاوت دا د صحابه صفت او دا د پیغمبر مبارک صفت دا د حضرت ابوبکر صدیق صفت او دا د حضرت عمر فاروق صفت او دا د حضرت عثمان ذو النورین صفت او دا د حضور پاک صفت دی او غیبه داسې تلاوت کو د شپې به تلاوت کو بخاری کې مشکات کې روایت شته حضور پاک سار ورته وی ابوبکر تا باندې خو بیگا ما چا کرو لګاو قران دې لسته خو ډېر پټ پټ دې لسته په قد اسمعت من ناجر الله چې کوم ذات ته مې لسته هغه په پټ موري کنه هغه ته مې اورو عمر تا خو ډېر په زور لسته او ته سوې او قد او د مې را پاسو او شیطان مې شاله نا ابو بکر لگا واس پور تک لک پټه غندې کبل سوک اوری چې دا غم ثواب شي او چې لک پور تک نو سړی له شوق هم ورکی توجه برابر شي او حضرت عمر ته وی لک کټ کا چې چاته تکلیف نه کړ لک په حال چې چاله تکلیف نه پر اوس فکر په جمعات کې به کاوه تیرا و د شپې په نیمه شپه پاسې او په شپې شپه نی پاسې ولی مریض ته تکلیف شو کړ بعضی بیمار دی غریب به ګولۍ چولی ځان به وده کړي او تا وته په تهجد او ټیم کې غوبل جوړ کړ نو هغه غریب مکه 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 قرآن شریف پر یاد لپاره مې استعمال د خود نه لپاره مې استعمال خلق ولې مریض ته تکلیف ورسه څوک په تهجد کې مون باندې به پې نه کې څوک مولا به کتاب ګوري مطالعه به کوي هغه به پوه نه کې خزه به ماشوم وده کوي تا وته په زور تلاوت شروع کو هغه خزه دې پریشان نه کوي نه دا خدای قرآن وی مزه وی نو دا خدای دا قرآن خپل آداب او په دې قرآن خلق تنګيږي نه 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 خلق نه تنګيږي خدای دا قرآن شریف آداب چې کوم اصول دی پاره به عمل کو سار مون دوه رکعات کو کته وی چې سار سلور کوما نو دا دشمن شو دا خدای گناہ دیو کرده ما خان دری دی کوئی سلور کم چه خدای خوشا لشی گناہ دیو کرده عبادت پا پا اغ آدابو که چه کم آداب در رسول اللہ مبارک نصابی خلق بنستو مانا کی نور دشپی تلاوت بی کرده صحابا او دشپی زمان تابعینم کرده حضرت عثمان رضی اللہ عنہ څنګه تلاوت کړی دی بیت الله ته ننوتی دی او په دوو رکاتو کې دوه ځله قرآن شریف ختم کړی او ساتې د قرآن شریف د پاسه وتی ده دشمن پراغې باغیانو په حمله وکړه او قرآن ته ناستو شهید یې کړ وینه په قرآن شریف د پاسه پرته د هغه د لاس لیکلې قرآن شریف ما په ازبکستان کې لیدلې په تاشقند کې قرآن شریف لیکلې پروت دی او ما په خپلو سترګو لیدلې چې هغه په حکم کم لیکلی شوی دا د قرآن شریف سره شوق او محبت او مینه او شغف نو زما وروڼو قرآن شریف تلاوت دا دویم حق شو د قرآن شریف چې مونږ به د قرآن شریف تلاوت وکړو څونه به کوو څه بعضي علما وایي دروازه به یو منزل پوره کړي یو منزل منزل څونه دی
فمی به شوق زمونږ طالبان او تخای فمی به شوق دین معلومه د سوره فاتحه نه سوره مائده پورې دا یو منزل دا بدر وځي د سوره مائده نه والا تر د سوره یونس پورې دا دوه منزل دا په دوه مرحله ده د سوره یونس نه د سوره بنی اسرائیل پورې درې منزل ده دا په درې مرحله او د سوره بنی اسرائیل نه واخلا د سوره شعراء پورې دا سلورم منزل ده دا په سلورم مرحله او د سوره شعراء نه والصافات پورې دا پنځم منزل ده دا پنځم مرحله او د سوره والصافات نه سوره قاف پورې شپږم منزل ده دا په بل شپږم مرحله او د سوره قاف نه والناس پورې بل منزل ده او ورځ کې په قران شریف کې بعد علماء او بعد علماء وینا دې سپاری دینو دروازه روزي سپاره وای میاش کې ختم او بعد وینا د سالويخت ورځ قران شریف کې او ځکه د موسی علی السلام د چلې ذکر راغلی دی په سالويختو کې پورا کوا او زمونږ حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمای چې کال کې به یو د خامخ قران شریف ختم کال دا ډیر اسانه شو خبر لیکن دروازه یو سپاره کوي کلام یو تلاوت دروازه یو سپاره کوي نیمه سپاره کوي نیمه سپاره سلورم ایسا خو کوي دا قران شریف تلاوت چې دا الله په دې کلام هم جبل هم دی اوس که چاله په نازره نه ورځي نو شروع کې کړه الف زبر آ با زبر با اوس شروع کې خپل امام سره شروع کې خپل استاد سره شروع کې دا خو زده کیږي او که زده دې نه که مړ شوې د قران په زده کړه کې الله به د شهیدانو په صف کې تا پاسه نو ولې نه زده کوې زما جبه ډېره غټه ده جبه مې درنه ده اوس د تا ریډیو اکدم چې سندره ته یادولې شي که نه شي یاد جبه څنګه درنه شروع کا ټول چې چا قرآن په ناظره نه دی ویلی نو په ناظره شروع کې د خپل استاد الف زبر آ با زبر با دا زده کې که زده دې نه که نو چې مړم شوې د شهادت اجر به خدای پاک درکړي شروع او تر هغې پورې چې منی شروع کړې نو قل هو الله احد سورت خو ټولو لور دي که نه دا لولې سوره اخلاص دا هم د قرآن شریف تلاوت دی ښکلې تلاوت دا به کوې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی تاسو دا خوښوئ چې یو سړی بازار ته لاړ شي د مدینې مفتو کې ورته یو اوخ میلو شي یو اوخه قیمتي اوخه سربا وی کلنا نحب یا رسول الله موږ خو ټول دا خوښوو چې زه بازار ته لاړ شم څوک راله خیراتي اوخه راکړي وی دا یو آیت تلاوت چې دی که دا یو آیت نو دا یو اوخې نه پکې ثواب زیات دی لکه اوخه چې خیرات چې دوه آیات لري تلاوت کړ د دوه اوخو نه پکې ثواب زیات دی لکه دوه غټې سربي اوخانه چې د خدای په نوم وقف کړي څومره لوی ثواب شو پکې او بیا په بعضې صورتونو کې چې کم کمالات دي حضرت ابو هريره رضی الله عنه فرمایي وي حضور پاک مبارک د زکات د سرسایې هغه سامان راغونډ شوی نو زه یې ورته کینولم چې د څوکۍ کړم وی دې کې یو سړی راغی وی پلپو لپو غنم را لی غلا او زولی تا برزی حلکت شربی کم نا ظالم جسو محامخ ناس تی مانا حیام ندر دی او بیاد بیت المال غلا کے وی ورا لنکلک میونی وی ما تی غیر فریادو که شکا شکایتا و حاجتا دیر غریب او اوکی او بچی می دینا زکا می دا کارو کو نوی فرحیم تو ہو رما پی رحم را دی فخلی تو سویلا نو پریم دی سار کرالم دا حضور پاک مجلس دا نو رسول اللہ مبارک را تسوی ما فعلا سیرو کل باریا لکا قیدی دی سکو دا معجزہ را دا حضور پاک دیتا را پیغمبر معجزہ دا دا اللہ پا اختیار کیو پا خوخ بھی حضور پاک دا دی زلطا وروا چیو لے حضور پاک دا اللہ پا وی دا اللہ رسولہ رحم میں پیرا غدیر پر یادے کنو پری میں خوت وی بیا رازی بے گا دی بیا سے بو بو ریرہ ناس تے انتظار میں کھو دا اشنا بیا را بیا پلپ و لپ و غلا سادر ترا چی برغر میں وان کلک میں انہیں وان ظالمہ حیاء ندر دی
د بیت المال شی پټه د بیت المال وی بیا و دونه زاری وکړو بچی می دی دا دی دا نو صحابه کې غرحم نو بیا وی پرې خاو دا سال کې راغلم حضور پاک مبارک فرمایل ما فعل سر البارحه څنګه قیدی دې څه شو څه وکړل ما یې څه بیا پر یادو کده ما پر رحم راغې پرې می خو وی بیا راځي لن اعود نبر اعظم وی دروغ دته وی بیا راځي وی بدرې مشپه بیا ساو کې کوله دا چې دا آشنا بیا راځي وی کلک میونه وی ډېر ټوپونه وال مې چې نن دې نه پرې دا دریم ځل دی او د حضور پاک مجلس ته بوزم وی ما ته وی چې یو شی د تخیما او ډېره فایده دې د پکې ما پرې دې او د آخرت او د دنیا فایده ده ما وی بالکل پرې دم دې سر وی چې کله د شپې و د کېږي آیت الکرسی دا الله دا طرف نه بستا سوګی دار ولا ایت کرسی لول پرې مې ما ته دم چرا علم رسول الله مبارک سر بیا ته پوسو کو قیدی دې څه شو مې دا الله رسول ما ته خو دم خو حضور پاک سو فرمایل وی کذوب سړی خو انتهائی دروغ جن دې خو لکن صدقه ته خبر رښتیا کړل ادم طالبان وی الکذوب قد یصدق وی دروغ جنم کله کله رښتیا اوس د شیطان خبره دلیل نه دی خو دروغ جن دی خو پیغمبر دا خبره دلیل شو چې پیغمبر مبارک وی خبره رښتیا کړه نو ګور آیت الکرسی کې دی اول استلا د الله د طرف نه سوکیدار لا یزال من ایو حافظ سوکیدار بدته ولا دا به د ایمان هم سوکې کوي یوازې د مال سوکیدار نه لفظ مطلق دی دی بستا دی ایمان هم ساو که کئی چی ایمان دی خراب نشی که پا دی شپکی دی نسا خیجی نو پا ایمان بمری واح واح او یو روایت که امدق قصی دی که دی شپی سوک سمری او ایت الگرسی ہوئی او دی نساو دی پا ایمان لا ستا که کرا ایت الگرسی بس خوطن لولے کن او حفاظت دا بدن بدی دی بعضی بیماری دا شیطان دا وجه نرازی بعد د پیریانو د وجه ناراضي نو د پیریانو د شیطانانو نه بده خدای محفوظ او دا چې کوم غلط سوچونه در ترازي دینه بر خدای اخلاص کی او دا مال بده من له حفاظت کی او دا بچو بده من له حفاظت کی دا غل غدو ډاکونه بر خدای حفاظت کی عقیده و ساده کو ترګه اول ما دا ویډیو سره راغلی مو لیسه وی تا دا ډیره مو د مخکی کلونه مخکې تا وی یت کرسی لولې الله باندې حفاظت کوي نو موږ خدای شپې لوسته او سال چې عالم نو غل کندر کړو غل کندر کړو اسی مې لاله لاله مې ته تماچه ټوپک نو وی تماچه مې د بالا لاندې پراته او ډکا پراته خو تا وی یت کرسی لولې نو ما غو لوستا مې خبر او سره ما د ایمان کړي و مې کپا یت کرسی د کلا کې اندل مې نو تماچه به د بالا لاندې ډکا نه کېږي تا پر تماچه یا روحانی اسباب مضبوط یقین غواړي بس کلک عقیده غواړي ایمان چې وختي ما کم اوه کلک یقین غواړي چې د پیغمبر مبارک هر خبره رښتونه ده او د قران په دې آیت کې چې پیغمبر مبارک کم تاثیر ویل دي هغه اثر پکې شته حضرت اسید ابن حضیر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی بخاری کے حدیث تے وی دشوی میں تلاوت کو پکوٹا کے نو پخوا بدے زمیدار و کوٹو کے اس نشتا او یو طرف تو پکی خلق سملات تے دلو بلخوا بے ساروی تلے دے تو پر للا ٹک دے تو نو کوٹو کے بدے اب گرم آو پا جے میں گے بدے کوٹا کے بدن خلق سر ساروی والاڑو ما لی دلی دے ہوتے مشرانو تا پتا وی استال لشو پا کوٹا کے امال اپنا شریف تلاوت کو اٹھو کو نکلے چې ما به تلاوت کوم اس په ټوپونه و چې تلاوت په مې بند کده اس ټوپونه بغلی شو وی زما زوی یحیی د دې اس په سره نږدې ملاستو وی د پاسې دم چې اسنه د اس په دې ټوپونه کې چتا زما په دې لیک بیر کې نه او زوی مې ته هوا وی چې بار مې وکتل د دروازې مخې ته اوریا درخ کته شوی دا او اغه کې داسې پړقا پړوتی دا چراغان اوریا درخ کته پړقا پړوکی دا چراغان راغ رسول الله صلی الله علیه وسلم دے الوی اغي و تو فرمایل اے اسیدا لسلو لا گوره ما بندا و بیا وی سیب د دی وجه می بن کچه ما به پزوی می اس پی کین وی تاولی دل دا سو
دا سکینہ علماء وی فرشتے را کوزی شوی وی دا قرآن اورے دوتا او کتا قرآن نوی بند کرے نو دے ٹول مخلوق پا دالی دلے وی نو اسم دا فرشتے راضی قرآن تا کینی گوگی کدی خو اغا صحابو دا کرامت خاوندانو اغی با لیدل منگ لیدلی دشو نو دا قرآن شریف تلاوت دا بکوائی دا ضروری دی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان پہ یو حرف لسنے کے اوی دا سے مو آئے چے الیف لامیم یو حرف دے الیف لامیم درے حرف دے علاقہ بیضاوی خلی کری کہ دا الیف درے دی لام دری دی میم دری دی نہاشو دا ٹک تا چھے الیف لام میم چھے دا من مقطعات وایو بے شک دا نہ حرف شو لیکن مراد دا دینا اغا الفاظ دی دا الیف دا چھے اغا دے تلفز کے استعمالی گی قال کہ دا قاف او دا لام پا میانس کے اب یا یو حرف دے مسمیات و مدلولات و دا زمان دا طالبان دے ندرے حرف دی ندرے دیرش نے کہے پا یو الیف لامیم زو لے کہا جو لگا یو الیف دے ہوئے قال دے ہوئے دا قاف و دا لام پا میانس کے الیف دے قال لدے ہوئے لس دے کے مدے ہوئے ما میمو لس دے کے بعض دوستان سے ہوئے دشمنان خوشتا دا قرآن وہ جی دا قرآن پا لستلو کہ اللہ ثواب دے چھے پا مانے پے گی او کا پا مانے نہ پے گی نو ثواب پا کی نشتا خلق دا تلاوت نہ منے کے اللہ کا تاسو پا مانا پے گے نا تو چھے نہ پے گے نو تلاوت بنا کے تو کیا چھے ثواب دیچے سے لے کے نو عوام خو باڑو تلاوت نہ کے پا مانا نہ پے مولیان خود اقبلو درسونو نوزگار نبی نو تلاوت بس ہوتے یادو ساتے کہ پا مانا پے گے او تلاوت کے اپو دیر بے ثواب دے پکے دیرہ غٹا فیدہ دے پکے خوکا پا مانا نپوئے گئے تلاوت کے نو بیان پا کیا عجر شدہ من قرآ لفظ را غلے دے امطلق دے کہ عربی دے وکا جبی دے او دا چھے کم ما در تگوئے کہ رسول اللہ مبارک فرمائی چھے من قرآ حرف من کتاب اللہ فلہو بھی حسنا بیاوی علیف لامیم چھے دے نو دا دیر شنے کے دی پا دے دا سے مثال ورکت دا سے مثال چی دا علیف لامیم پا مانا دیرش نیکی دی پا وینا او دا علیف لامیم پا مانا مولیانم نبی حضور پاک دا مثال والی ورکتے علیف لامیم اغا شیر ہے چی صرف دا اللہ و دا رسول پا میانس کے راز دے صحابیم پا مانا ندی پوئے مولیانم پا مانا ندی پوئے دے ٹول دا گمان مانے گئے پتہ ہو لگے دا کپا مانا ہے کوئی گئے اوکنن کوئی گئے اوکنن کے نو اللہ با عجر و صورا دا مطلب دنے چی پا مانا دان با پی یوا پا مانا دان پوے کا اوکر نم در دی مانا او دا تجوید مطابق خشتا خکول تلاوت دیو کہ اللہ باجر در کئی خکول ایک وقت مغلق تلاوت ہم سم در دی الحمدللہ خی غلط شو رب الغالمین لکا عین او غین فرق نو دے بانے زن کوئی کے پا قرآن شریف دا تجوید مطابق دا قاریان و نزدک قرآن شریف خواہ حضرت حسن بصری سوئے ویدہ شپی دا قرآن شریف تلاوت کا کہ دا شپی دا قرآن تلاوت اوکے او سار را پاسے نو خلب دی دا اللہ دا قرآن پرنارو خانائی واہ نو دے خلے نبا دروغ نخیجی بیا دے نبا کنزل نخیجی او کم اولادی دن دے خلے نبا رناوزی او مخلوق دا بفیدہ ورکے دش بیوی تلاوت کوئے دا قرآن شرے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ رسونا تلاوت کا دا تاریخی خبری دا تاریخی خبری دی دا ثابتی خبری دی چھے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو دو رکاتوں کی دو دل قرآن شریف ختم کرے اور پر رمضان کے بے یو شپیت ختم نہ کھول اور امام شافی رحمت اللہ علیہ شپیت ختم نہ کھول داخو عبدالفتح ابو غدق پل کتاب پا دیلی کرے ما سرشتہ کا سوکے گول لکوی حضور پاک کو فرمائی عبداللہ ابن عمر ابن العاص تا چھے درے و رضو نظر با قرآن نہ ختم ہے ٹک تبہ اگر شفقت دے
هغه حرمت والا منع نه ده نهي چې ګنې ګناه ده چې ګناه وي حضرت عثمان ولې په دوه رکعاتو کې ختم کړی دا د امت باندې شفقتې چې داسې چت باندې مه سمله چې دیوال ته تونی نو که سم لاستې ګناهګارېږې نه په تا شفقت ده چې اصله چت باندې دیوال نشته او خپره کوده کې لاندې ونه غورځېږي نو چې ته قرآن شریف ده د په درې ورځو نه زر خلاصې نور حقوق به درنه پاتې شي ستړی به شي ستومانه به شي نو بهتره دا ده چې داسې مه کوه خو که یو سړي کې طاقت وي لوستلی شي بالکل دې نه بعضې خلک دې پورې خندا کوي امام صاحب ډېر پریشان دی ډېر پریشان ډېر لوی سړی دی خدا خلق پہ دروغ وایي چې دونه خطبونه به کول او دې کولی شو او فلا یعنی په یو عجیبه انداز د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ سپکاوی کول د ترغیب دپاره داسې الفاظ استعمال شي چې د خلکو قرآن ته رغبت او شوق پیدا شي نو ته ولې په داسې خبرې رد کړې ولې داسې خبرې کوي او حضرت د امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ زوی دی د احمد ابن حنبل اراوی دی وی زما پلار به په شواروس کې درې سوه رکاته نفل کول او قرآن به پکې لوست درې سوه رکاته نفل او قرآن به لوست امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ يحيى ابن معين دا لوی علماء دي او احمد ابن حنبل درې واړه په یو ځای کې ناست یو مجلس کې چا بوتلی یو ځای ته یو درې واړه جمع شو امام شافعي يحيى ابن معين او احمد ابن حنبل شپه تیره شوه نو سارې یو بل ته کارګزاري اوروله واوره شپه کې تاسو کړل ابل وی تاسو کله ابل وی تاسو کله کارګزاری اوري نو امام شافعي سه بوتوي وي ما خو بیگا د قران شریف تلاوت وکاو او 200 د دین مسلې مې د قران شریف نه وایست ګور سوچ سره تلاوت 200 مسلې مې راوست يحيى ابن معين سوي وي ما بیگا سوچ وکړه د رسول الله مبارک په احادیثو کې وي 200 احادیث مې د پیغمبر علیه السلام هغه راوستل چې حضور پاک نه دی ویل او خلکو په دروغ ویل دي دا سوچ احمد ابن حنبل ورته سوې وی ما چې سکه ناستم تر سبا خطو پورې مې ټول قران شریف ختم کړی دی ته تلاوت شوق وای شوق سره تلاوت کول امام بخاری رحمت الله علیه هغه به د نیمې شپې نه پس چې پا بسېدو نو د قرآن شریف تلاوت به کوو څومره لوی سړی دی لیکن نن سبا خلک مزاح کوي دا نیټ او فیسبوک دا ډېر خطرناک شی دی دا ذهن کې واچوي زمارو نن سبا که دا وایې چې دونه تلاوت پلان کی کوو دونه تلاوت پلان کی کوو په دې پوهیو نو هلته څه چلې کړي په نیټ بیروستي داغه مولا هغه خبرې به خلکو ته ورمخ کېږي او سره چرخی به پرا کېږي او خبره داغه مولا چې وکړي نو وسره خندا والا کېنولې خلط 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 وای وای خاندي د مولا خو نن د یو مولا دی هغه د یو ولي د یو نیک انسان یو کرامت ذکر کړه بعضې اولیاو نه خارج یاد وساته د پیغمبر نه که داسې کار ښکاره شو چې هغه د عقل خلاف وي د عادت نه لري هغې ته معجزه وایي او که د یو نیک انسان نه داسې کار وشو چې هغه د عقل او د عادت نه خلاف وي هغې ته کرامت وایي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ناس په مدینه منوره کې دی او د میاشتو په مزل ساریه لېږلې او ساریه جرنیل د دشمن مقابلې له او اغه ساریه جنگ کو اغه ساریه او عمر په منبر د مسجد نبوي ناسته او आवाज ورک یا ساریه تو اے ساریه الجبل الجبل غرته وګوره غر نه ويریګه غرته متوجه شه چې ساریه دا आवाज وورید وی والله انه لصوت عمر وی قسم په خدای چې دا خدای عمر आवाज دی لخر دې وی ال دې غرته متوجه شه چې غرته متوجه شو د غر نه په دې پشا دشمن را روانو حمله په وکړه دشمن له شکست ورکړه کو عمر دا आवाज نه ورکړې دی وته خیال نو ټول لخر به تباشه مسلمانان
چاوي او مار دماغ کو کمزوري شوي دي ځکه ساريه خو نمیاشته په مزه لري دی دی وتر دي د نوازونه کوي خو هيبت نا کو چا بغاګ نشو کولی چې ساريه واپس راغ چا دي ته پوسو کو په پلان کې رستان ته سو واقع رسیدلې و وي او سو وي عمر आवाज را کړو عمر ناست د مدینه منوره په منبر او د میاشتو په مزه لري لخر ویني او आवाज ورقي هغه आवाज مرته رسي دي ته کرامت وي دا اقل نبار ده دا خبر دا عادت نبار ده دا خبره نو که یو مولا داسه خبره کوي او د یو میک سړی کرامت ذکر کوي دی بس چلو کی دا مولا आवाज برا ولی خلکو ته ویو ګوره درو جنتا اقل دالی او بیا با خلط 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 یاد وساتا اے فیس بک والا اے سالما اے د دین دشمنه اے د قران دشمنه اے دا پیغمبر دو دین دشمنا دین پوری خندہ مکاوا دا اولیاء و کرامت پوری خندہ مکاوا دا نیکانو دا خبرو پوری خندہ گانے مکاوا اغینا مزاق مجولا و اللہ با دیرونی سی او نن سبا اغ خندہ گانی ورپسی لگئی چی اغا دا کافرو خندہ گانی دی کافرانو چا دا پا پلب کی خندلی دی کافرو پا فلمونو کی خندلی دی اغا دا کافر دا فلمونو خندہ دی پوری لگئی خلط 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 خان دیوا پوری دین پوری چی چیست احضا اکلاو ٹوکے اکلے کافر مرتد خدا پی طلاق با دی مولیان لڑو بے گئے تو مولے دین پوری ٹوکے کے قرآن پوری ٹوکے کے ظالمہ شریعت پوری ٹوکے کے او بازی دس ظالمان دی پا دی پیس بک باندے چی دا با یہ تقریرو کم نیم با کٹ کی نیم با پریدی خبر با نیم راوالی دامان زمان بدی مرا والی او باغی پول او گورا کنا دا خبر ہے سپیرٹو لبا ورا کنا ولی ظلم کے زمان خبر پنی یا بل مولا یا بل مولا پنی ما که دل آوازشتا قرآن شریف کی اللہ تعالیٰ فرمائی ورا لا تقرب الصلاة و انتم سکارا منستمن از دیکھے گے پدی حال کے جتاسو پنا شکی ہے اسی او سلی دا سکارا تے حضب کی لرکی او لا تقرب الصلاة منستمن از دیکھے گے مانا غلط شو کنا شو قسی با زمان تقریر دا بل مولا تقریر بای یاورا کوٹی ٹکی با مویلی سبا مویلی که دا قرآن شریف تلاوت مکوه چی یرا تاسو پا خوب دل درزی نو دا یو ٹکی با تی دا خوب والا کٹ کی اوی بچه پلان کی مولاوی گوره کنا دا قرآن شریف تلاوت مکوه با نیمه که با کٹ کی مولا پسی با مخ باندی با لسر چر خیر آکا گی او پوری با خلق خندی ظلم دیو که زیادی دیو که پا دی مولا دی دروغ ہوئے خیانت تے وکا تو کدے وکلا دا خدای ظالم او دا خدای دشمن تا تمخ کی دا حدیث و کتاب پروت تے او دروغ وے دوکا کے زان پا دی اچھت ہے کہ دا بل مولا سپکاوی وکا کم مولا چے پا پیس بک دا سے خبری کئی کہ زدان اچھتی صاحب کم او دا بل عالم سپکاوی وکم دا دن اغٹ بدبخت او ظالم بل نشتے تا سکے خلقو تا حرام خایا چی بربن مگر دے خلقو تا حرام خایا چی زنا کارے مکوے دا خلقو اسلاو کا ظالمہ خلقو تا دوا چی شرکیات مکوے خلقو تا دوا چی بدعات مکوے خلق پوئی کا پدی رسومات و پدی خرابو چی دی نظان و ساتے خلق پوئی کا پدی چی لکانو جی نکے بربن یوزے مگر دے ادی پری خودن نو پا بولا پسی ان خطے ظالمہ پا مولا دا خلقو اعتماد ختمے مولا سپکے دا خلقو بمیس کے او دا دمانو خلقو خنداور پسے لگے خلط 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 چو چام دا علماء احانت او توہینو کو بورا او دا دین سپکاوی او کو او کرامت یا معجزی پوری خنداو کلا زیوت ثابتو مال دراشی زیوت پا قرآن و پا حدیث و پا سنت و ثابتو ما دا کافر دے دا مرتد دے دا شریعت نو تے اس پکاوی کیا دا غیر لوی ظلم نن پا پیس بک شورو دے زبا یو خبر او کم نم دا چاوانے لگ تولو تا ویم پیس بکو نو مولیان ہوتا زبا یو خبر او کم زب خدا سے خبری بازی وقتی او کم زبا چا نم نالما ولی زب ریا نکو زب چا سپکاوی نکو آم خبر اکو زب چا نم نالما آم خبر اکو کدا چا نو ابا سوک سجل بو کی زما بیان بدل تولا گئی او بل ملا برا ولی اگر کی با اگر غلطی بھی وی اگر پا درد کئی خوارش ما پا غرد نرے کئی
زما غو بیان برا کټ کی او بل مولا بوله گئی وګوره کړه ما به ویلی چې داسې مو آئے او داسې بل مولا بوله گئی دا پلان کې پاغرت کې دا غا اپریشن کې ما خو پچا مخصوص نه زایل کړو زه خو عام خبره کوم زه خو وینم چې څوک د بخاری مبارک او احادیثو ته منګلت وي او دروغ ورته وي نو دا ظالم دی اوس بته زما دا بیان راولې نو بل سړي سره به ولګیږي نو وایه به چې دا هغه پسې دا خبره کړې هر سړی کې دی لاندې را هر سړی کې نن فیسبوکونو تبهی جوړه کړې مولیان هم غرق دي مولیان په فیسبوک یو یو مولا د یو تصویر باندې چرخی راکاږي بل مولا د بل په تصویر چرخی راکاږي او عوام پہ کمنټونه ورکوي شرمول جوړ تبهی شروع فیسبوک خلق تباہ کړ په بار ملکونو کې بناستی دوه کسه به ورته مخامخ ناستی دوه کسه اوس پیره به د قرآن شریف په آیاتونو اعتراضونه کوي او د پیغمبر په حدیثو به اعتراضونه کوي د دین دشمنی شروع ده د قرآن سپکاوی شروع ده زما وروڼو د دې خپلو بچو استاو کوي خو د دې مولیانو به څوک کوي دا چې څوک په فیسبوک دا لوبې کوي دا که مولیان د هغوی به څوک اصلاح کوي یو سړی به د علما او کرامت ذکر کی دا اولیاء به ذکر کی دا پیغمبر معجزات به ذکر کی نو ستا عقل وته نه رسی ستا عقل کی سوټی پرتی دی نو ته به پورې خنداګانې کی په فیسبوک به وله دم راو باسې نو دم به پورې خلطېږي د خدای نه حیا وکې د خدای نه یاره وکې د علما سپکاوی مه کوې د خدای نه حیا وکې د بزرګانو د اولیاء سپکاوی مه کوې دام وایم چې دا من غلط خبرې مه کوې چې یو خبره ثابت نه په کتاب کې د ځان یې مه جوړوي دام ګناه په کتاب ثابت نه ده او دروغ ده نو دروغ ویل هم ګناه ده هم ناجایز بهر کې زمانونو درې مسلې دي د قرآن شریف حق بل ترجمه باندې ځان پوهېږي تلاوت ته پس په ترجمه پوهېږي زمونږ په دې اردو کې ړومبیا ترجمه شاه عبدالقادر رحمۃ اللہ علیہ کړې ده شاه عبدالقادر دا قرآن خدا اللہ خط مونږ ته را لېږلې هلکه زه تاسو یو مثال درکوم د یو سړي ویل په سعودي عرب کې او دلته یې پلار ته خط راولېږه چې بابا ما له دغه راولېږه د چار صدې سپلای راولېږه او د نیسات نسوار د خیشکو نسوار راولېږه زمونږ خدا مشهور دی کنه د خیشکو نسوار یا د چار صدی په خوا یو ځای کې یو اخبار او سولیس اخبارونه یکې لیکلو چې روزانه په چار صدی کې پنځه لسمنه نسوار جوړیږي وای وای نسوار او څوک یې لا پس پیمو کېچي چې نه نسوار هلکه دا ستار اس پیمې دا د نسوارو فوټکڼه ده مونږ چې سپیمو کې پټې اوبه نخلي نو بیا هم سانه ځندي راځي او دې سپیمو کې دامره ګپ راولې بره راکړه په دې بل اسپېم کې بره راکاږي ایو ما ته وی دې کې چې کما مزه ده کړ وی ته خدای استعمال کړي چې پاوا والو دې مې زه پس مکه خې ما واته بشیر جان دې پاوا والو دې مونږ له مکه خا ابا دا موري دې دې ګورې وی اوس بعد نه سوارو کې خلک بادان ته کوي او غزانو چکه پکې ګړای من د غزان په دغه چکه تاسې نه مونږ او تاسو ظالمانو په نسوارو کې ټکوي په چون لکه چوي نو التا نرولی گی در تا چه مال سپلی رولی گی تا اغا خط رواقش در زوی رومال دیگه دی بند که او خکل خوشبو دی پیولا گولا او خکل دی که او الماره که دی که خواه چه تا دیو نخواه رشتی او ایدا بابا او خیار دی که قامت از دیو مال قامت او خیار خودی تاوی که پردو پیگی نو پخبل راوالا او گورا چه دی زوی مثلی کلی او که پخبل نه پویږي نو چې د سکول استاد ته کینه وای راشه دوی می خط دیګلې سی لیکلې او تا خپل ماره کې راو ما مستو سمبال دی نو چې زوی سم د پد راځي بابا جی دا ما خط تل راغلی او بچي څه چل دی او ما زوی ال ماره کې خو درې کله کله راله خپلو مې خوش بو مې په پوره کړو ای را بابا ساده سړیا ما خو سپلې پکا مې چار سر دی د خیش کو نسوار مې پکا د بنو نسوار مې پکا خامتا مې پکا ها بچي د قصه به د قیامت پر ورځ رب العالمین د قران د دې خط ته پوس کې چې ما خط در لګلو د چا په ذریعہ د
رسول الله مبارک ته جبريل عليه السلام په ذریعہ رانا مدر لګلې وا نور نزل من النور بواسطه النور الى النور ليخرج الناس من الظلمات الى النور رانا ملا لګلې وا سدي کړې الله ما خوراغشت رمال می تو کړو ایک شو ثواب پکې ما خو عزت کړو ٹھیک شو ثواب پکې ما خو خپل کړو ٹھیک شو ثواب پکې دي نور سو نو دا چل می کړو ما خو تا نه کې بعد سې زونه غوښته ما خو بعد سې زونه غوښته تا به څه چل کړې زه خو نو خبر ما خو عزت کړې نو دا قران په ترجمه دان کوي کې وره ښا شیخ الهند مولانا محمود حسن رحمۃ اللہ علیہ شیخ الہند اسوی واہ واہ شاگردان وتا کینا استل ویسب داس یو عمل او خای کی ته مطمئن شیخ الہند اگر کستے کی داغه په شاگردانو کې سوک دی مولانا اشرف علی تانوی شاگرد شیخ الہند اگر کستے چې مفتی کفایت الله شاگرد دی مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ شاگرد دے مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ شاگرد دے انور شاہ کشمیری شاگرد دے مولانا شبیر احمد عثمانی شاگرد دے دا مصنفین استاد او شیخ الہند اغا کس دے چی پا پاکستان او دا انڈیا دا تحریک ازادے دا انگریزانو دا تحریک ازادے سرخیل دے او شیخ الہند اغا کس تے چی دا مالتی پا جیل کی قیدو او کافرانو بشاٹو لور کو او دا حدیث الوی استاد اسوئی وی پس مطمئنے تا خود نیک عامال کری دی دا انگریز خلاف دی جدو جہر کری دی قیدو بند تیر کری دی در سونا دی کری دی دا حدیثو پس مطمئنے وی پا یوسید نی پری علی نوی خوچی شاگردانو مجبور کنوی پا یوسید وی سو وی شاہ عبدالقادر رحمت اللہ علیہ جدا قرآن شریف پر اردو کی کما ترجمہ کرے دا نو ما اغا ترجمہ خلقو تا آسانا کرے دا پدے مطمئنے مانکا اللہ دا قیامت پر اس نکو سکی چی محمود حسن صدی روڑی دی نو زب دے عمل مطمئنے چی اللہ دا عبدالقادر شاہ عبدالقادر ترجمہ اردو کی کرے وقت لگا سخت آوا نو ما اغا دا قرآن شریف ترجمہ لگا آسانا کرے چی خلق پا قرآن پویشی اے اردو والا معرف القرآن والے دا مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ گورے اردو کی شتک پختو کی تفسیروں نے اشتہ غنا والے وہ گورے اور دا قرآن پر مانا دا کوئی کہ اور خدا قرآن سے رخ پر لگا و پیدا کی چلو رم حق ایسے دی عمل عمل دیو گی را لے گلے عمل دے دا قرآن کی کسی نیک سو اللہ غفتی لگی تصالحات وی عمل پہ اوکے وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ دا قرآن انتبہ اوکے وَإِنَّ هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَرُ دا قرآن تا پنے غلاب و برابر تا پا شریعت ور برابر تا پا صراط مستقیم ور برابر تا اللہ رسول تا برابر وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ او اغا مسلمانان چی پا قرآن عمل کئی نیک عمال کئی اغل زیر ور کئی چی ان لهم اجراً کبیرا چی طالب خدای رجوع اجر در عملو کئی پا قرآن زمارون اس یو خبر دنیا با پیدو دی اخپل ملک پاکستان تا با گورو عمل شتار نا جلا بدل درش جڑا بدل شی مم دا خپل بچی قیمتی بچی تباہ و برباد پلارانو تا مین دو تاوی ما خپکے گیا دا ما خبران نا ما خبری دے اسلام دا پنزوس تو روپو بوٹے دا گل پا میلا کی تا سوالے سونا خیالی سات دا سلو روپو بوٹے والے او پا گملا کی ہو کرے سونا خیالی سات او با وطا چے سرا وطا چے خاختراشی کے اچرار نشی دارو وطا چے سارا ما خام دیتا ہوئے گے او دا اربون روپو زوے دے تبا و برباد کا وزایا دے تا دے خیالی شی چا تا دی زان نماندل سرا پانا سو جدا چیزو بچی بلد تلاوت تا دے کینن وچی بچی قرآن بلد عمل دے پیو نکر سدی و سرا سدی و سرا
بربن دے کر نن جنہ کے بربن دے گر دی نن پیغل جنہ کے پیونستو پکال جنو کے لکانو سر یارانی دوستانے و بربن دے گر دی رو باسے دا خپل بچی مدرس ہوتا دامیاش تے زمان دا داخل ہو پا خپلو بچو رحم ہو کے خودے تاو گورے خودے تاو گورے پا بچو رحم ہو کے خودے تاو گورے پا زان رحم ہو کے بچی مدرس ہو کے داخل کے دامیاش تا مانگ دا سکول او دا کالج او دا یونسٹے خلاف نہیں مانگ دا ریجو ماندوی لے لیکن مدرسہ دا بچینا عالم جوڑا مدرسہ ستا دا بچینا قاری جوڑا مدرسہ ستا دا بچینا حافظ جوڑا او ورشا نن پا یونسٹو کے او گورا نن ستا یونسٹے دا سی پیرڈونا پاکی مقرر دی دا سرکار دا طرفنا پا یونسٹو کے چے ناچے او گانا ستا جینا کوتا سارے نن او گورا ٹک تاک ترے دا پاکی بل شیر آگے ٹک تاک پی جانے کرنا غگ نہ کوئے بچی جانا پی جانے شب کر دی رہا دیگا مخلاص ہے آو بلکل دا نظر دا گناہ نخلاص ہے ٹک تاک ہو دا بل سے شیر ہے لکا جو بلم دے دے باندے نن سراوان دی نن پدے کی یو جینے زان تا ویڈ یو دا غلا گولے دا کیمرا او پاگے کے گڑی کی بربند دا او شہرت ور گئی خلق ولا او پیسے پہ گئی ما دونا پیسے پہ گئی نن پاگے کی ما شما جینے دمرا دا لسو اتو کالو جینے گڑی گی دنیا و تا تماشا دا نن پاگے کی الک او الک جنسی تعلقات خکارا کئی دنیا و تا تماشا دا نن پا اغی ٹک تاک کی پیونستو پا کالو جنو کے دان سنکی گی دا جینا کو دا لکانو گڑ وڑو او دنیا تروانا خلقو تا خی چیز پاکستان قوم دم قوم دا خی خلق برونا بلور سواقی و شوا پا ٹک تاک پا سر بان پا سواد کے لک تماچرا واغشتا او خلقو تا خی چیز تماچرا او زد دیو کارنامہ کو ما چیز ما ویڈیو خلق او گوری او الکان والا ویڈیو جوڑی او پزانی ڈسکلی دو لاندر اپروتی رو منشوی خودکشی خودکشی گناہ نہ خبر لکہ جو یا ملی دی کری اچھے کم وطولالو ظالمان اگر تا پتہ نہ ہو چھتا ما جڑا کر نن بل پا پرون بیگا بل پا چھتا پا دغه کې ما تا چھوی پا لاہور کے دکا چھتا پا پنجاب کے یو سڑی خودکشی کری دا ٹک ٹاک پتا پروک دے ویڈیو دا نوے لکانو تا خی کے تنگ شدہ چل کرو تا تصویر به دنیا کې خور شي او به پلان کې یو میاش به اوسه لګي دې تر چا مخیا نشته نن د جینا کو پرده ختم دغه اسلام آباد ته لاور تلل شي لوپټی نشتا پرتګونه نشتا پتلونو کې ګرځي ټیټ جاما ټیټ پاجاما خدای ته ګوره چې دا کوله ټیټ پاجاما مې جوړه دا کې اندامونه خلکو ته خای ټیټ پرتو ټیټ کمیس گناہ دا گناہ دا گناہ دا حرام دی دا پیغمبر دشمن رو دا خدای دشمنی دا کہہ جامعہ چیتا ترہ دا بی بی فاطمی وارثا شا اے بچے اے لوری دا بی بی فاطمی وارثا شا اے لوری دا حضرت عائشہ وارثا شا اے لوری دا امریکیہ و دا انڈیا دا دمی وارثا کے گا ما تا لو خدای خکل شکل دا تعالی خو اللہ خشت خکل پوز اس پی می در کلی دی او خکل مخی در کلی دی دا خدای دشمنی کی نن دول رس جینا کی پٹک ٹاک ڈانسو نا کی علاکان و دا گوری دا غوک گنا دا سترگو گنا سادی و خط سبا کی چی کم سڑی پا بدکارے کی مبتلا دی دا غوک او دا سترگی یادو ساتے فلم تا گوری دم توپ تا گوری ٹک ٹاک تا گوری او دا دن سا او خطا رب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی داغی وقت کی ایمان دا دن اچھتی لکا دا اوریا دے برا پا سوری پشان دے اوریا دے پشان اچھت شوی بھی چی دا گناہ نول دے گا ایمان وطا واپس را دے نو کداغی وقت کی تمال شوی بیمان دے کم طرف حالک لگیا دے پا موٹر کے دان تا دم توپ لگو لے ایکسیڈنٹ شو شہید شو ہاں فلم تے قتلو مل شو شہید شو غگونو گناہ من کو دسترگو گناہ من کو دجبی گناہ من کو
زړه سوچونه ګنا مونکو پټه ټاک باندې پردو جنا کو ډم توپ ته ګورو خور لور مرو است خلکو مخ کې ګړو خزه مرو است خلکو مخ کې ګړو پیسې پہ ګټي هاي ظالم اي دا خدای دشمنا اي دا قران دشمنا په قران عمل وکا کشر کول کم طرف تلا ټول نوجوانان لکان چا سره جامع جوړو چا شنه جوړي تنګي درشي سکه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي ده نه وي وي چې کوم جنه د سلو په خې کوي د سلو په شان شکل جوړي د سلو په شان جامع جوړي د سلو په شان ادا کوي خدای دې په دغه جنه لعنت نازل کړي دا پیغمبر وو او کم الکی د جنکو سره مشابهت کوي او د جنکو پیخې کوي دا غی پشان جامې دا غی پشان لباس دا غی پشان ادا په دا الکان ور د خدای لعنت شي لعنت د خدای د رحمت نه لری کېدو ته وي نو د پیغمبر د خیر ولا نه راولي دشمنه دا بچی سم کې کنه دا ټیک ټاک نه مګوره دا ګناه ده دا په فیسبوک باندې دا ګناه مګوره خدای ته وګوره دا ناروا دي حرام دي ګناه ده نن ټول ورځ فیسبوک ته خلک یې د مانځه نه وستل د تلاوت نه وستل مولا مولا پسې لګیا دی طالب طالب پسې لګیا دی څوک د چا په مخ چر خیر راکاږي څوک د چا په مخ چر خیر راکاږي اوس دا بیان چې مې وکړ کنه اوس به باندې بیا راوځي هلته بیا یو ډمه جوړه کړې زما بیان به سره لګی او بیا به وایي پلان کې مولا د پلان کې اپریشن و زه یو خاص انسان نه یادوم زه خاص انسان نه یادوم زه عامه خبره کوم و چې چا کې هغه ګناه وي ما پیشي کنه توبه به وباسي زه خو د چا سپکاوی نه کوم زه وایم چې خلک نیکان شي خلک صالحان شي عمل په قرآن شریف او اخیری او بل حق دی د قرآن شریف چې هغې ته حفظ وایي یاد کې رسول الله مبارک رم بې حافظ یو لک سلیری زرا صحابه کرام تقریبا حافظانو د قرآن شریف یاد کې قرآن شریف او بل څه شعر ورپسې بل د قرآن علم اوس د دې علم د پاره دا میاشت ده او بچی راغی په مدرسو کې راغی اکثر خدای به تشکل مې پلانکې مولا کې دا چې پلانکې وروره مونږ خو پاک نه یو مونږ د دې معاشرې نه مونږ هم جوړ یو د دغه شپیو نه دا څه پکې کوټ دی او څه پکې شملې دي او څه پکې سوچه غولې دي هم د دې پایونه جوړ دي مونږ تاسو ډوډۍ خو د دې معاشره دا مونږ جون تاسو سره دي زر وې یاره جی پلان کې مولا د حضرت عمر صاحب صفات کوي او هغه شی پکې نشته نو ما نه حضرت عمر جوړه نو ته دا نه ابو هريره جوړ کا کنه تر سوار له سمې سادې مسلمانې او ما ته د پیغمبر د صحابو نقشه مخ کې دي زمانه دی خدای هغه جوړ کې او تا نه خدای د پیغمبر د صحابه په نقش قدم جوړ کې بس هڅه به ټیک شي نقطه مرو بس سلفی صدا اس سوک نه چټی کې دی شکر دې مدرسې نه چې روزي نیک خو بای کنا عالم بای حافظ بای کدا خدای د یاري دی د خلقو د یاري بدل ګناه الله سره زمارونو او پټوړای ما یاري کې ټوړې د خدای په لاس کې یو درې سيزونه رکاوټ تیر دي نه ځانو ساته یو د خواهشات او نفسانیونه دا رکاوټ دي او دویم خراب ماحول دا د ټیک ټاک کې ټاک سره نه جوړي دا د غلط ماحول د وجې نه جوړي الکان یو بل سره ناس دي او لارو کوڅو کې او پوجرو کې او ویډیو غاري جوړي او ګډي دمان شو خلک جنکه اولکان په یونیورسيټو کې په کالجونو کې وګورې ورشه الک د جنې لمن پوری لاسونه پاکه جنې را پاسې د الک په لمن پوری لاسونه پاکه الک راځي جنې ته بیج لګې جنې راځي الک ته بیج لګې یو به سره یو ځای ډوډۍ خوري مټي ښکار دي افسوس افسوس دا جنکه الکان په سویمنګ پول کې یو بل سره یو ځای غټې و یو لاره او دا یو بل سره یو ده په بازارونو کې شپې کوي دا مې دوست دی دا حیا کوم خلا ما هول خکې او بل د دین نه لري والی باندې لوی نقصان زموږ د منافقانو لري ویل چې خبره راشي
زما د مولانا مضبوط ایمان چې عمل راشي اسم نشته د مارونو د خبرې د ما باندې پوه شوې دا د قران حقونه دي دا میاشت د مدرسو د داخلې ده وباسه یو یو بچی علم ده حافظان ته جوړ کړي عالمان ته جوړ کړي په ډوډۍ مه یارېږي ډوډۍ د چا په لاس کې ده او د دې ټیک ټاک نه به ځان ساتي ښه تاسو زما مقتدیان یې زما خبره به منې انشاءالله او چې څوک زما دا خبره اوري دا بیان زما بار ملکونو کې خلک اوري ټولو ته زما دا درخواست دی چې د ټیک ټاکونو نه او د غلغله ویډیوګانو نه او د غلطو فلمونو نه او د ډرامو نه او د دې ښځو تصویرونو نه دا خپل سترګې محفوظ کړي د الله قهر او غضب له دعوت مو ورکوي بله یو خبره کومه د مدرسو په داخلي شروع دي او زمونږ د دا مدرسه وه ادارة القرآن والحديث ادارة الحديث والقرآن دلته مونږ مدرسه جوړه کړې وه د مولانا یوسف احمد صاحب زما ضرور په مشرۍ کې بیا ما هغه وسته اوډیګرام جرندې سره هغې کې هم سباله داخلې شروع کېږي او هغې کې بنیادی سیز وړه دوره ده زما غرور یې لولی یوسف احمد مولوی صاحب زما ورور دی ښکلی علم خدای ورکړی ښایسته عالم دی او وړه دوره یو په یو لولی او الحمدلله چې کوم طالبان د هغه د وړې دورې مونږ سره بیا راشي دورې حدیثو کې په خو نمبر وي خدای اوچت کامیاب کړی هغه مدرسه کې هم داخله والی ډوډۍ انتظام هم پکې شته شکر دی د چایو انتظام هم پکې شته کمرې هم پکې ښې ډېرو شوي دي جومات هم پکې دوه چتیز جوړ شو الحمدلله د ډوډۍ رم خدای نه پاتې کوي نو تاسو خو نږدې دي هغې کې خپل بچي داخل کړي دا لوم نعمانیه ده نږدې زموږ مدرسه ده الحمدلله او دا وړې دورې دپاره چې کوم طالب علمان دي زما ورور دی ښکلی عالم دی ما نه دوره کړې ده الحمدلله نو هغې دپاره هلته کې تاسو داخله کولی شئ دا یو څو کسان وفات شوي د های سکول کورونو حسین شاه دا حسین شاه استاد ورور وفات شوي دی الله دې وبخښي او های سکول کورونو کې سراج ګل وفات شوی و ناګهاني غریب الله دې غم وبخښي او بره خټ کې څوک دي رحمت الله ورور او وفات شوی و الله دې وبخښي بعضې ملګرو جومات په چنده کې امداد کړی ده الحمدلله تاسو ته خبره ښکاره ده د جومات بر آبادي مونږ شروع کړې ده که خیر دویم چت باندې نو ډېرو ملګرو مونږ سره پکې تعاون کړی دي پیسې رالېږلي دي د نومونه نه لم بیا تر یا جوړېږي الله یې زنانو پکې 5000 روپۍ بعضې زنانو رالېږلي دي بعضې چې زنانه هغوی رالېږلي دي نو زه به څه ووایم دا الله له رالېږي ځکه دا نه زمونږ کور دی دا د خدای کور دی او ان شاء الله چې مونږ کوشش کوو چې سخت کال په دې کې هم د حفظ خپل درسونه شروع شي او جامع مسجد دی جومات دی دا د اوسه پکې دنیا ولاړه ان شاء الله نو چې چا مون سره مدد کړي د دې کې الله دې هغه سره مدد وکړي او الله دې ولدا خیرت خوشاله ورکړي او ډېر بعضی دوستان دي بار ملکونو کې په لږه لږه مزدوران دي غریبانان عاملین دي لږې لږې پیسې راغونډې کړي ولېږي او زمون کار روان دی خو ګورې مونږ ته ډېر ضرورت وسته ها کار پې نه بندوي ان شاء الله ما فیض احمد ته وایي مې کار مه بندوه کار چالو که سیخ والا مونږ پېژني قرض دې راوړه په خطو والا هم دوستان دي مې راوړه دې قرض بیا او پیسې ورکړو الله بې اخلاصۍ د خدای کور دی نو زما وروڼو تاسو نه هم که څه تعاون کېدی شي نو هغه تعاون مو سره وکړئ هغه سره په ټیلیفون رابطه کوي هغه نمبر دی 0333-913-12-10 دا هغه نمبر ما سره هم رابطه کولی شئ چې خدای پاک دا ښکلې مدیداره مدرسه کې او له کامیابې دعا وکړئ رب العالمین ها زمونږ دلته کې دا سری دې په دې بدرغیلو کندې کې ډېر خالق دی زمونږ د جومات د بجلو خدمت زمونږ د کور خدمت دې ټول کلی خدمت کوي ډېر خالق دی نو دا غریب ټیسټونه دي دا سری سرپرست د الله زوی دی سبا دې پلاور ته شوکت خانم کې لږ د زړه اخلاص دعا وته کې چې الله والا روح صحت ورکړي یا الله ټیسټونه پاک راوړي الله دې ستونه پاک راوړي روح صحت ورکړي یا الله مونږ ټول له روح صحت نه راوړي خدای چې څوک بیماران دي په دې مجلس کې یا زما د आवाज اوري په کورونو کې الله ټول له روح صحت نه راوړي الله ټول له شفا ورکړي خدای شفا ستا په لاس کې ده مونږ له روح صحت نه راوړي یا الله چې څوک تنگ دست دي خدای فراخ روزي ولا ورکړي زما ډېر دوستان دي د پیښور یو ځای بل دي دینونه نه اخلو
سبار ملکونو کې دي دعا وته کې چې خدای پاک ولا دنیا او اخر خیر ورکي د دنیا او اخر د پریشانونو الله په حفاظت کې وساتي الله زموږ د وجودونو حفاظت وکي زموږ د مال او د بدن حفاظت وکي زموږ د دین حفاظت وکي زموږ د اسلام او د ایمان حفاظت وکي زموږ د ملک او د وطن د خپلی پاکستان حفاظت وکي یا الله چې څوک بډا وفات شوی دی مغفرت نصیب کړي او یا الہ العالمین چاته سب پریشانی دی هغه په خوشاله بدل کړي چاته سب ټینشنو نه دی هغه په خوشاله باندې بدل کړي دا چا کورونو کې غمونه دی غمونه په خوشاله باندې بدل کړي څوک رنځوران دی خدای رنځونه په خوش روغ صحتونو باندې بدل کړي خدای زموږ بچی عالمان او حافظان کړي او زمارونو دعا وکړه د فلسطین مسلمانانو ته او نن په پیښور کې غټه مظاهره هم د علما تاغیل سوتلې شهر هم پکې شرکت وکړي د امن په امن سره مظاهره نو فلسطین مسلمانانو ته دعا وکړه الله د فلسطین د مسلمانانو مدد وکړي خدای دا يهوديان غاصبان هلاك کړي الله تباه کړي الله مودی ظالم او داغه د اندوان تباه کړي او د کشمیر د مسلمانانو حفاظت وکړي الله د دنیا په ګوټ ګوټ کې چې څومره مسلمانانو وینې تويږي خدای ته محفوظ کړي خدای زمون په دې ملک پاکستان کې د قران او د سنت نظام راول پټول نه له ټول اسلامي ملکونو کې د قران نظام الله راول خدای زمون خاتمه بال ایمان کې الله خدای زمون د بچو زمون وروڼو خويندو د عقیده بچو حفاظت وکړي الله خدای زمون توبې قبول کړي خدای زمون ګناهونه معاف کړي خدای د ټیک ټاک او د فیسبوک د دې ګناهونو نه مو ساتي زمون د ماشومان بچي د لونا او د بچي خدای دا بي دینونو او د بربندتوب نه ساتي پروردګا خدای دا حیا ساده رب سر ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين